مشرانو وی چې لیډر په سل کال کې یو پیره پیدا کیږي او که مونږ د شلمې صدۍ په لیډرانو باندې نظر ورواچو نو موږ ته به پکې پاچاهان په نظر باندې راځي. دا یو داسې بهادر داسې یو سیاسي انسان چې په پښتنو کې په نږدې دور کې داسې سیاسي انسان نو تیر شوی او یقین مې نه راځي چې په روان وخت کې به عمره شي بلکې الله دې راولي. که د پاچاهان بابا حوالې سره زه خبرې وکړم یا زه د هغه تعارف وکړمانو پاچاهان بابا زما د تعارف یا زما د خبرو یا زما د تبصرو محتاج نه دی، ولې چې د پاچاهان مثال د انوار دی، هغه د چا نه هم پټ نه دی. خو بیا پرې هم زه خبرې کول غواړم ځکه چې زمونږ ډېر پښتانه پاچاهان پیژني خو د پاچاهان د فلسفې نه نه دي خبر. په دې نننۍ ویډیو کې به زه د پاچاهان بابا د فلسفې خبره کوم. که د دې نه مخکې تاسو زمونږ پیج تنقید او تعریف نوی لایک کړی، زمونږ فیسبوک پیج او یوټیوب چینل تنقید او تعریف لایک کړئ. د پاچاهان بابا خپل نوم خان عبدالغفار خان او پاچاهان بابا د اوتمنځو په قبیله کې په 1390 کې یعنی 1390 کې د بهرام خان په کور کې پیدا شو. د بهرام خان حوالې سره که مونږ خبرې وکړو، د بهرام خان څلور واړو د هغه نوم منی لور وه شمع بیبي، بیا د هغې نه بس د بهرام خان بل زوی وشو خان عبدالجبار خان، بیا هغې نه پس دویمه لور وشوه پریشه بیبي، او بیا په ټولو آخره کې زموږ د ټولو پښتنو بابا خان عبدالغفار خان بابا پیدا شو چې دی د مور او پلار د ټولو نه کشری او اخرنی بچی. چې څنګه عبدالغفار خان بابا پیدا شو نو دې په خاندان کې په ډېرې زیاتې خوشحالۍ وشوي، او بیا چې لږ غونده کې رالوی شو نو د ابتدایي تعلیم دپاره خپل پلار د کلي ملا سره کښېنو. چې څنګه زموږ د پښتنو رواج د ماشوم پیدا شي نو د سفارې دپاره یې موږ ملا سره کښېنو، دغه شان دی کوم دی نو دی ملا سره کښېناست. څه وخت پس دړو منی سپاره خلاصه کړه، چې کله د سپاره خلاصه کړه نو په دې باندې مور او پلار ډېرې زیاتې خوشحالۍ وکړې او ډېرې مټایانې په ګاونډ کې وویشلې. بیا زموږ د بعد دې د مزید تعلیم حاصلولو دپاره پېښور ته ولېږو. اولته کې منی په مونسپل بورډ های سکول کې اډمیشن وکړو، بیا چې هلته کې سمودا سبق ووینو د هغې نه پس په ایډوارډ میشن سکول کې داخله وکړه. او په دغه دوران کې دی سره د دې د کورنۍ یو خانداني نوکر هم وو چې د هغه نوم باراني کاکا و. چې کله پاچاهان نهم لسم ته ور ورسېدو نو باراني کاکا به پاچاهان بابا ته د آرمی حوالې سره خبرې کولې او خوږې خوږې کیسې به هم ورته کولې. نو د پاچاهان بابا هم آرمی کې د برتۍ زړو وشو او د نهم لسم په نیمه کې پرېښودو او آرمی کې برتۍ شو. سمودا یې په آرمی کې تیره کړه، بیا څه د حالاتو په وجه باندې د آرمی نه زړه مات شو او هغه آرمی ده پرېښودله. آرمی پرېښودو نه پس پاچاهان بابا مزید خپل تعلیم جاری ساتل غوښتل. نو د تعلیم جاري ساتلو دپاره دې قادیان ته لاړو. چې قادیان ته لاړو نو هلته کې د قادیانانو ډېر زیات شور او زور و، نو په دې وجه باندې قادیان پرېښودو او د هغې نه پس بیا دې علیګړ ته لاړو. پلار ورپسې سوال جواب وکړه چې ته راشه او علیګړ پرېږده، خو ته بار ملته لاړ شه انګلینډ ته خپل ورور خواته، یعنی خان عبدالجبار خان خواته، هغه هلته کې د ډاکټرۍ تعلیم حاصل ولو. نو ته په دې وجه باندې علیګړ هم پرېښودو، کلي ته راغې چې کله کلي ته راورسېدو انګلینډ ته روانې دپاره یې تیاری کولو. نو دغه دوران کې د ده مور د ګاونډ ښځو وي چې زوی دې ګوره بالکل هم ونه لګېدې، ځکه چې څوک هم بار ملته تللي دي انګلینډ ته تللي دي، نو هلته کې هغه یهودیان شوي دي او هلته کې هغې د یهودو ښځو سره ودونه کړی دي، بیا خپل کلي ته واپس نه راځي. نو بس مور هم ساده ښځه وه، پښتنه وه، چې هغې کله دا خبره واورېده نو بس هغې زړه ته دا خبره اچولې را او پاچاهان ته یې ویل چې ته به بار ملته نه ځې، که هر څه کېږي ته به بار ملته نه ځې. پاچاهان بابا د هغې د پوهولو کوشش هم وکړو خو هغه په دې خبره باندې بالکل هم نه ځې، بس هغې اخیره خبره وکړه چې ته به بالکل هم نه ځې. بس پاچاهان مجبور شو او د یو کې اراده یې تور کړو. بیا د دغې نه پس د پاچاهان مور او پلار دا فیصله وکړه چې اوس خان عبدالغفار خان زلمی شوی دی او دله واده کول پکار دي. نو آخر کې دواړه په دې باندې راضي شو او پاچاهان بابا ته د واده کولو فیصله وکړه. نو په کال 1912 کې یعنی په 1912 کې پاچاهان بابا ته واده وکړو، او بیا یو کال پسې په کال 1912 یعنی 1913 کې د پاچاهان بابا منی زوی وشو او هغه لی غنی خان نوم کېښود. د دغې غنی خان نه په آخر کې بیا چې کوم دی نو یو عظیم فلسفي یو غټ شاعر یو ډېر غټ پوهان تینه چې کوم دی نو الله پاک جوړ کړو. غنی خان پسې دوه کاله پس په کال 1915 کې یعنی په 1915 کې د پاچاهان بابا دویم زوی وشو او هغه ته ولی خان نوم کېښود، او دغه ولی خان بیا یو غټ سیاستدان جوړېږي. خان پیدایش لږ بګ دغه ورځو کې د نوممنی جنګ عظیم اختتام وشو، او په دغه ورځو کې په هندوستان کې د فلو وبا خواره شوه.
او هغه سره ډیر خلک رنزوران شو ډیر خلک چې کوم د هغه په عزت کې رالو خو بدقسمت ته وګوره د دغه بابا په عزت کې غنی خان بابا هم راغی غنی خان بابا یې کوم نه ډیر زیات خراب او بالکل د مرګ یا حالات کو نو مور یې خدا حالات نشلو دی مور یې په جڑا شو او زاری یې وکړه چې الله یا الله زما چې کم ژوند دی زما چې کمې روزې شپې دی هغه غنی خان له ورګې او د غنی خان دا بیماری په ما کې او په جڑا جڑا کې دا دعاګانې سالمه شپه وختي قدرت ته ګوره د الله شان ته ګوره د هغې دغه دعاګانې قبول شوې دي دغې نه پس د غنی خان صحت ورو ورو ښه کېدل شروع شو او مور یې ورو ورو بیماری لل شروع شو د غنی خان هغه بیماری چې کم دی نو د هغه په مور باندې ولګېد روزې بعد غنی خان بالکل ټیک ټاک شو او مور یې بیمار شو او دغه بیماری په حالاتو کې د دې دنیا نه لاړه انا للہ و انا الیہ راجعون بیا په کال 1918 یعنی 1918 کې لومړنی جنگ عظیم ختم شو نو لومړنی جنگ عظیم ختمېدو سره سره د هندوستان په نوجوانانو کې د حقوقي ازادۍ تحریک شروع شو او په دغه تحریک کې پاچاهان بابا هم شامل شو او ځای په ځای جلسې شروع کړې او خاص طور پر د پښتنو په ځوانانو کې جذبې راپارولې ځای په ځای دې جلسې شروع کړې انګریزانو چې کله دا حالات ولیدلو نو انګریزانو مارشل لا ولګول دغه دوران کې پاچاهان بابا هم گرفتار شو او د مردان په جیل کې بندیوانه شو شپږ میاشتې یې په جیل کې قید وو او شپږ میاشتې بس رها شو چې کله هم د جیل نه رها شو نو دویمه منګنی یې وکړه او بیا سمو د بعد واده کول وتلل نو واده دپاره د سامان اغوستو دپاره پېښور ته خپل ملګري عباس خان سره روان شو او په لاره چې او بلار چې سر دریاب مقام ته ورو رسیدن هلته کې دی بیا گرفتار شو او د 400 تانی ته بوت او د 400 تانی نه پس بیا په هور جیل ته بولو او هلته کې یو هفته 13 یو هفته پس آزاد شو د جیل نه بیا په کال 1920 یعنی په 1920 کې دویم واده وو او په دې کال یعنی په 1920 کې د خلافت کمیټه اجلاس منعقد شو چې پای کې پاچاهان بابا هم شرکت وکړ په هغې کې عزیز خان نومې یو نوجوان افغانستان ته د هجرت کولو تجویز پیش کړ پاچاهان بابا هم د نورو خلکو سره هجرت وکړ افغانستان ته خو د دې دغه هجرت هم ناکامه شو خو بهرحال دی بیا د افغانستان نه واپس راغلل چې کله د افغانستان نه واپس راغلل نو پاچاهان بابا دیر ته لاړو او هلته کې د مولوي فضل محمود په سربرایۍ کې یو مدرسه قایمه کړه او د دې مدرسې مقصد صرف دا و چې زری د پښتون بچو ته تعلیم ورکړو بیا وروسته هغه د انګریزانو په وینا باندې نواب ابدیر مسمار کړه روانه کړه بیا په کال 1921 کې یعنی په 1921 کې پاچاهان بابا د خلافت کمیټه صدر قائم شو او د هغې نه لږ وخت بعد پاچاهان بابا بیا گرفتار شو او په جیل کې یې پوره 3 کاله تیر کړل او 3 کاله پس آزاد شو کله پاچاهان بابا د جیل نه آزاد شو نو سور وظیفه سه نو پاچاهان بابا د سکول په سالانه جلسه کې شرکت وکړو او هم په دغه موقع باندې پاچاهان بابا ته د فخر افغان تمغه هم میلاو شوه زما وروڼو په مئی 1926 یعنی په کال 1926 کې پاچاهان بابا د خپلې خور او خپلې ښځې سره د حج دپاره لاړو چې کله د حج نه فارغ شو نو پاچاهان بابا خپله خور وطن ته واپس راولېږله او د خپلې ښځې سره د بیت المقدس زیارت له لاړو په بیت المقدس کې ښځه د سیړو نه راورتاو شوه او دویمه ښځه هم د هغې نه وفات شوه انا للہ و انا الیہ راجعون زما وروڼو پاچاهان بابا ته د دې ښځې په جدایۍ باندې ډېر زیات تکلیف میلاو شو ډېر زیات خفګان پرې ورته میلاو شو او د ځوانۍ باوجود هم بل واده کول یې نه غوښتل بهرحال ورځې تېرېدې د هغې نفس شیدې نو پاچاهان بابا فلسطین ته لاړو او د فلسطین نفس عراق شام لبنان مصر او بیا یې د کربلا څخه د کربلا نه پاچاهان بابا بغداد ته او د بغداد نه بصره ته او بصره نه سیده کراچۍ ته او د کراچۍ نه خپل وطن ته واپس راغی زما وروڼو بیا په کال 1929 یعنی په 1929 کې د پښتون قوم نه د جهالت د دشمنو د بغزونو او د غلطو رواجونو ختمولو لپاره پاچاهان بابا یو تنظیم قائم کو او هغه تنظیم له د خدایي خدمتګار نوم ورکو خدایي خدمتګار تنظیم کې به چې کوم ممبر شاملېدو نو په هغه ټیم میدانه یو حلف اغاستو
او په هغه حال کې به کوم نه داو چې زه به د ظلم مخنیوی کوم که په ما باندې څوک هر څومره تشدد کوي زه به د هغې جواب نه ورکوم چې بل چا باندې هم تشدد کیږي زه به د هغې مذمت کوم د پښتون قوم د تعلیم او د هغې نه د ظلم او د جبر د ختمولو لپاره به زه کوشش او جدوجهد کوم او چې د پښتون په قوم کې کوم غلط رسمونه رواجونه وي زه به د هغې د ختمولو کوشش کوم بل د خدایي خدمتګار په ذمه باندې دا ډیوټي هم وه چې د غریب که غریب وي او که مالدار وي هغه په شواروس کې دوه ګنټې خامخا سناسه مشقت کوي زما رونو د خدایي خدمتګار لومبۍ جلسه په کال 1930 یعنی 1930 کې وشوه په هغې کې ډېرو خلکو په ګڼ شمېر باندې شرکت وکړو ملګرو کله چې جلسې نه پس به جهان بابا پېښور ته تو نو هلته کې پولیسو بیا سره د ملګرو گرفتار کړو او د هغې نه پس یې پنجاب ګجرات جیل ته منتقل کړو او مزید د دریو کالو دپاره گرفتار شو خو ملګرو د باچاهان بابا مطابق دا درې کاله کې ډېر شاندار وخت د هغه د ژوند ځکه چې په دې وخت کې باچاهان بابا ته د سیاسي مذهبي دنیایي مطالعې دپاره وخت میلاو شو ملګرو په دې درې کاله کې باچاهان بابا قرآن سره سره د نورو مذهبونو کتابونه هم مطالعه کړل په دې کې تورات انجیل گیتا هم شامل دي ملګرو که زه د باچاهان بابا د کید او د جیلونو خبره وکړم نو باچاهان بابا د خپل ژوند دیرش کاله عیسه په جیلونو کې تیره ملګرو که مونږ د باچاهان بابا د ایوارډونو خبره وکړو باچاهان بابا ته ډېر زیات ایوارډونه میلاو شوي دي چې په هغې کې جواهر الله نهرو ایوارډ او بایت رتنا ایوارډ هم شامل دي ملګرو د باچاهان بابا 15 بچي وو چې په هغې کې یې درې زامن او دوه لوریانې وي لومنی زوی چې څنګه تاسو سره ما شریکه کړه هغه غنی خان وو چې د هغه نه وروسته یو عظیم شاعر جوړ شو دویم زوی ولی خان وو چې هغه په سیاست کې سرګرم وو او آخر کې د ANP عوامي نیشنل پارټي بنیاد هم کېښود او د دریم زوی خان عبدالعلی خان وو هغه د پېښور یونیورسټۍ وایس چانسلر پاتې شو د دې نه علاوه د لاهور HSN او د مردان او په مردان کې د فضل خالق کالج سربراه هم پاتې شو ملګرو باچاهان په 20 جنوري په 1988 کې وفات شو او د افغانستان په یو ښار جلال آباد کې دفن کړی شو ملګرو په هغه ټیم کې هم د باچاهان بابا په جنازه کې 200,000 کسانو شرکت کړې کې د هغه ټیم د افغان صدر محمد مجیب هم شرکت کړو او د دې نه علاوه د انډیا وزیر اعظم راجیو ګاندھی هم باچاهان ته خراج تحسین پیش کولو لپاره په هوار ته راغلی ملګرو د باچاهان بابا د خدماتونه او د هغه د امن د فلسفې نه امریکا هم متاثره شوه او د باچاهان نوم یې په شپږیش عظیم انسانانو کې شامل کړو ملګرو امید کوم چې تاسو ته به دا نننۍ ویډیو خوښ شوې وي او که خوښ شوې نو زمونږ پیج او یوټیوب چینل تنقید او تعریف لایک کړئ او راشي او دا ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ ان شاء الله په روانه ویډیو کې د باچاهان بابا چې کوم خدماتو د پښتون قوم لپاره پاغې باندې موږ تبصره کوو